غاروه تمشيدان ته چکر در کوم تاسو ټول ورونو له نو ما سره سي صحیح درونو ډیر زیات کولی موسم دی ماشاءالله تاسو کتی شي چې ورځ ماشاءالله ډیر زیات کولی باران چې دی شروع دی نری نری ساتکي ډیر کولی موسم دی ټول ورونه را سره په جمع جدي اوسه نن به تاسو ته زبار چې دی ښکلي ښکلي ښکلاګانې ښیم د شیدانو شیدانو ته روتي ورځ دا ډېر ښکلي موسم دی تاسو کدې شیرو ډېر ښکلي موسم دی ماشاءالله نو مونږ سره اوسئ چېرته ځای راځی مو کورونه په جمع سره دا ویډیو ګورم صحیح ده ماشاءالله ډېر زیات ښکلی موسم دی ماشاءالله تاسو کتی شئ شاته بیکګراوند کې تاسو کتی شئ چې څومره ښکلی موسم دی د الله رحم دی ښایسته ښکلی ورځ ده او نری نری باران شروع دی او ډېر زیات ښکلی مزه کوي ډېر ښکلی موسم دی ماشاءالله د الله رحم دی په دې ساتي لاک لاک شکر دی تاسو کتی شئ زه داسې بار روتې ما تاسو ته د شیدانو ښکلاګانې ښیم باروتی نو ډیر ښکلی موسم دی ماشاءالله تورونه را سره په جمع ده وګورئ صحیح درونه
شیدان او کولاګانې چې تاسو کول ورن سره ما شیر کړی تاسو کتی شه ماشاءالله چې د الله رحم دی جی چا پیر کې دی تاسو ګوري نو ورځ ورځ دا او ډیر زیات کول موسم دی اور ورن دا مې تاسو لپاره دا ویډیو چې دی ریکارډینګ چې دی اوم کو نو ورن تاسو ماشاءالله ولې دې کول موسم دی یاد کر دری بوٹی کی دل کو نہ خیال ہوتا دے چھے وہ کر کہا پر لپیش ہو میرا بہتر خبر کی سونا جانے کی لیش ہو کر زر کا بار بار دا لازمی ہے چھے دری بوٹو پا وجہ چھرے پیز جات چھرے پند و مزے انسان تالا بک محسوسی چھے ہوا پکے تازہ تازہ لگی انسان تالا پک چھرے دری پا وجہ اور اسی جن چھرے ورک نہ دیشن کیا قصاد دا ورن نه ویډیو ان شاء الله تاسو به خوشی ډیر کولی موسم تاسو کتی شه نو ورې بالکل ځکه بدل شي لوکیشن دې چې ډیر کولی لګي ماشاء الله ورن تاسو دا وګورئ ډیر ښکلی لګي ماشاءالله نه الله رحم دی ډیر ښکلی موسم دی ډیر ښکلی لګي او خوب لګي او ډیره مزه کوي ډیر خوند کوي یو شروع نو زیات کار چې دی د خبرو خیال ساتو ډیر ښکلی موسم دی تاسو دا وګورئ